سلامونه د هلي ټلویزیون خوشحال دن کو هله دا روغ جوړ اسنن موږ د بوس کلا ته راغلی یو د بوس کلا ډیر لوی تاریخ لري چې شاوخوا 3000 کال کیږي چې دا کلا جوړ شوې ده او بابا ته بوس موږ سره په دې برخه کې کومک کوي ټول د بوس کلا به د هلي ټلویزیون لیدونکو ته ورشي اوس موږ لیدونکو زو د بابا سره به یو ځای زو بوس کلا سردر خې ژوند درته معلومه ست چې بوس کلا څونده یو لرغونی تاریخ لري او څونده یو ش خوندوره جوړ شوی ده دا د بوس کلا لر سر ته چې موږ وخېجو ټول لشکرګا شهر تر لاندې دي موږ بوس کلا سر ته خېجو د بوس کلا څخه د سر څخه ورسره لاندې مرتکېجو را سره وسې مخکی خالی وو د چا بچی ودا د دغه ځای وو پوشي ټوله اول یو پوشي دا په خاطر په دغه کاو دا اوس خان بچی په دغه خاطر یو پوشي مسا دا شیش چپانه شي دا نه دوب خاطر دا دغه وو زما تا دغه ګوره زما تا کوشته دا ګوره زما د نیټو وو زما تا خبر وکړ زما تا دته نه غوان مو خبر وکړ دا شیش راسته وکړ انسان څنګه راسته خبر وکړ دا شیش نه لیزي د وخت دا اوس خان و هغه د دغه په اساس پرنګ ته وزارت خبر ورکړي نو دا شیش لیږي په دغه ځای اند نړۍ دو د نړۍ دی دا شیش بیا و پښو لیدونکو موږ زو نوړ خېجو د لوړې څخه به تاسو وګورئ چې ټول شهر مو څخه تر لاندې ټول وطنونه مو څخه تر لاندې دا غزه څخه بیا لاندې تا کېجو را سره وسی په ډیر زحمت سره څوک خېږي ما او بابا اوس د کلا سر ته خېږو کلا ته چې وختلو بیا ورسته د کلا په اړه نور معلومات هم درکو ورسره وسی بابا دې خوا ته کوم سیمه ده چې معلومی دا خوا ته چې وسو دغه د ځان کې اړه دا خوا ته لګني و دا خوا ته موږ وطن کلايبس کلايبس هغه هغه ولر سړي کاری دې خوا ته زیارتونه مستا و هغه یې مونږ بس ته دی ګورغه و یما یا با صاحب ته وایي چې سمه ده شنو هوا هغه شری تنو دا تنو نه دی اصل او هغه شته دا بابا شي دا نه وګور څو ته ګویا شي دا څه دې نن کوم نه نرم لور خېش دا خندق وی ګوره دا خندق وی بیا کلا پسې شو دا خندق کول ورته بابا دې زه ته دا په دا خپل خوا خو دشمن به نه څو ته ته نه و چې د وبو به دا کړ دشمن به څه پیو باندې دا ګوره په دا کلا پسې وګوره شاو کلا پسې دا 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 خندق دا ځای به دا کې دوبه بیا دې نس ورا وشتل په دا وا خو ته بیا دا پسې وا خو بیا ور خندق دا غزا یعنی چا څه پر بوسکلا باندې ستا و دغه وا دغه پښتو راځه بابا ود ود دغه ګور دا شاو خو ګور بوسکلا د بابا له خلی د معلومات څخه چې د بوسکلا دوی دروازې درلودلې او بابا مخ کې لته فکر کوم څوک وسیدل چې هغه یو بیتم او کته ما هغه هغه اخري بچی د پټی خان د کرم خان پلان کړی دا غره چې 200 کال کېږي بیا چې د بچی نه کړی بیا کندار ته بچی نه کړی هغه ول هغه چې ناري څه کړی دی وایي دوی چیرې تل چې بیا مور پس دوی خو نو د پلان د انسان دوی خو ته اصلي د شوم نخښه ودرول چې مثلا دا خواته د نخښه ونه لیدله هغه خو ته مرزو دا سپیتونه په 3 وکړه چې نخښه ول نه لیدل او سعودي عربستان خو ته نه لیدل بل ول دا خواته مسلمانان دا خواته کوو کرم خان شایو شو دا نخښه د غو خواته ونه لیدل هندستان خواته ونه لیدل پاکستان په خو انسان نو دا هغه سپیتونه په چې هندستان په ریبالا په غزا شو سره بیا تر هغه ځای پي دوی د غزا د فارت لچ بیا مور ووت غزا د فارت کوم نه راي ورته کړل ولک دوی د کلابیس د بازي دوی دی په یوه په تیوزي په دبل خو د مور سوي نه دي ول ور دي وسته د بولیت په سپیډورو مرول په خلانه کې وشي یاګي ملکون او بیا فکر کوم د سي لیدونکو لیدي فکر کوم ته نور معلومیږي الته څوک و چې بیا په تخانه دا خو نو رابیا واغ رابیا مخاطر کلا و توای هغه مخاطر کلا د پردلخان د پردلخان دغه د پردلخان شو د پتیخان نقشې وو نو هغه د رابیا د پتیخان کوداری وو هغه دا هغه دا او لیدونکو د بوس کلا او د بوس سیمه وزن غدنه دا چې دوا لوی سندونه چې د رغنداب یو د هلمند سندې دلته سره یو ځای کیږي موږ له دې ځای څخه لاندې تا کیږو چې بوس کلا کې د نن څه خبرې دي بابا هغه ځای را تشریح کوي اصله سره بوس کلا ځخانې تر تا کیږو ورسته کرا کرا دلته تاریخ کیږي
زما سره بابا را سره دی ته سم را سره ځل په منځل کې ته کې دا د بوس کلا د وزیر خانه کې اول منځل دی بابا دوري نور وتعقلنا دي ده تاريخ حاجه ده كنس يا وتعقلنا دا بنكري دي وده تاريخ وايش لا تاريخ وايش ده بني خلاو واخا بیا د مشروان دا خپل پکې ګور دا د ویستو ګور دا د ترغه دا خپل دا ترمن دی ګور وینې دا د خپل پکې ترمن خو دې ترمن دا دا وتعقل دا د خپل پکې ترمن مسوي دي ترمن کړی چې مستا دا دینه وښه کړه دا ځای خراب شي بچي ګور کړی او دا پاش نه دا پاش دا وښه ګوتې ولا دا پاش ور کې ته دې وښه کړه ته ګور دا خپل پکې دی ورته دې کې ما کار کړی نو ورځي هغه غوښته خو اینده نه بلې مندې سره بلې بابا جان دلته دا مخکې فکر کوم چې یو چا دا وویل لکه سایه ونه شاید دې ځای وو د داخله غوښه ویډیو د ورځ بازو ته تاسو خلک کنه موږ د بمبول کېل او بن خانه او د مشر بن خانه مګل اړین دی چې موږ په خپل لاره د مخه کلا درو د میډیا په چې یو خلک کله باندې یو خاصه استفاده کول کبه یو خل او باند او بوش په دامن کې د خلک کنه د کېل د بوت خامه خاط بل او دا چې وو داخله غوښه اوله بن خانه شه دوی فکر کوم تا کنه وخت وس فکر کوم باندې سوي دا ما زو چې دی دا داخله کوڅه وخت یې وګورئ دا د انسان کار په یم جهته لاندې یم جهته لاندې دا څنګه په ټوله کار کې ترمنه کې دوه مینا په تاسو کار کوي شه لیدم کوم چې لاندې منځلو ته مرتا کیږي را سره اوس دا وتا کو نه مانی چا گزارا کوله ونه گزارا خدا بچی ونه د شنوچ بچی زای ونه خود نه گزارا کوله دا وګورئ شو هغه یا خواله یو توګه دا وته ورسنه یا خواله د دې څخه ورسته کرا کرا طریقې کې چې خطس به بیرېږي نه را سره اوسي دغه صحه چیلته سره ورکړی دا چې پر وکړ دا شاندار دی زموږ ته چې وکړی دا به ما وکړ شاندې او ستاسو روشان دا د موږ سره زموږ روشان دا اندازې نیم روشانه کوي عوام راځي دا په ځکه ته ایتل فرهنګ راځي په دې باندې اخته او چې جوړي کیږي اوس فکر کوم کار باندې سوي اوس هم ته دا کوم چې ترمن چې خو یې جوړ کړي خیر ګونی خو دا فکر کوم درې منځل دی د بوست کلا او دوریم فکر کوم نور وتا کو نه یا سره منځل دی اصل رم منځل دی دوریم وتا کو نستا دوریم وتا کو نستا موږ لاندې زینو ته تکیجو اخري منځل ته ورځو لا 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 يعني دوري لون نوري لا ريم ويا داخل هو هو ده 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 ورستي شهادة رازي سراس دا وصل دا د بوس کلا ورستي برخه ده خو ورستي برخه نه ده دا خشتو بند کړی دا ګردی ګردی وا که خشتو نه بند کړی لاندې نور سه هم و او دوری نور به تاکون هم سه دا چې دلته مخ کې د سفتن سو کې نو نو خشتو بند کړی دا څو کوته تا کېدم اوس د هلمند اتلت فرهنګ راست به دی باندې بوختو دا سه حاج خراب سوی ده هغه جوړ کی په بعد د سلاس لاندې بابا مخ کې دا څه وایي چې دوی دا دا ورته ما ده ته دا ورته ورته ستاسو خپل د لګي چې وکړي ګو دا لګو ځین چې وکړي دا په دې سره خلاصې دي دا د کاغذ ته په وخت جوړ کړي او کاغذ د خړې وته نو ما وایي چې مته دا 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 به ولسی دي بیا به کوم ځای جوړ دا ګو دا لګي دا کړه دا لګي دا وخت ګو دا لګي دا ګو دا نه وشته بابا دې دې بس کلات د کم کم ځای څخه خلک راځي دا خو د دل دفعه دا خو ان شاء الله دا هر مملکت څخه دا د تاسو په خوا د او خان په وخت شپه زمونږ کې د سیلانیان ته تله پاسپورت د دغه لپاره کاوه دا وایي سنت ټول په سیبه راځي دا پاسپورت دا په سیبه د دې د تاویر خرجان څه خرجان دا هر خرجه د ترتیب سره کوي به وتی پاسپورت باندې مرسته
نو داوود خان په ځای شاو په دغه کې سیدان په خرجان راځي اوس په د اوس وخت کې د کم کم ځای څخه نه راځي ته خو ناس اوس د کابل نو کندهار اوس خو نه به کې امرس اوس په د ځای خلک ځای ځای بلی سیدان نه ځي بیا ځي هر دی را د کابل او د کندهار لا د لوزګان دغه ځای یعنی لیدونکو دا چې درې زره کاله تاریخ لري دغه کلا تر اوسه لا هم همداسې ودانه ولاړه ده. دلته داسې د بابا غوندې سپین ږیري دلته په خدمت باندې ورته ولاړ دي، د دوی ساتنه کوي. کله چې څوک ړنګوي د دې ځای کې چې کوم څوک مسؤلیت لري د ساتنې هغو ته خبر ورکوي بابا، بیا یې هغه ساتنه کوي. نو بوس کلا ډېر تاریخ لري، چې هر څومره ما بابا د دې کلا په اړه وږغېږو وږغېږو ډېر لږ ده. مرته چې ژوند دی نو خطر چې تاسو ځو ول څه څه خلک په مول کوي دا وخت چې موږ ژوند دي چې څنګه نه کو پتام شي نه کومه پتام شي نه بل پتام شي نه کومه په ساتو خلک موږ بډې چې هغه موږ نه کوي بابا په کوم باندې بډې دي بابا وايي وای چې موږ ته د دولت کې طالبان یا انچار څوک کې موږ ته کم امتیاز رام نه کی موږ بیا هم دغه وطن خلک موږ نه ساتو موږ د وطن خلک یو د ځای به ساتو ما او بابا بیرته ورخي تاسو سره بابا زینی کسان دلته راغلی دا اوس تنهستلی سوي زستلی سو زینی کسان دلته راغلی لوړ صحه کتل د خود بیر تخلان نسه ته دا وی دی وای دا شی شی دی مثلا شو شو غدای نو سو یم بیا دې بیا دې پدغه ځینې مخالف کیسې کولې وای ته پرانام و چې شاب شاب شي اخستی لاس مور څه په کوي ځینې به کیسې کولې بابا چې پیړې بنولې هغه ورته ځای دی هغه ځینې به کیسې کولې چې ته په خو وخت کې منګیان پراته و یا څنګه دا کیږي پښې بیا کې دي یا دا خو څه کیندنه اجازه نه چې څو کار ته راځي کیندنه اجازه باندې چې څو کیو کی اصل د دې کیسې د ادمر کلامستانه شخصي د کیږي پدې کله شان پیټي دا ولا دې کې نو او د کیندنه بالکل باندې څوک یې ډول ولا یا کیندنه کې کوم د نن په کلا کې کیندنه باندې دا د څه وخت راغلي د چایو شي کیندلې په شی بښ پیدا سره یا نه پرېدو هیڅ حکومت نه پیدا یا د بوس کلا د باندې هو په خپل شخصي د کی هو دا د کلامستانه دی موږ د تاریخي ځای دی کلا کاری د کلامستانه بوس شخصي د کی په د شخصي کې شاشه شي پیدا کړی هغه دا هو یاندا چې په پښتو باندې چې چا شي پیدا کړی وای دا پښتو دا خبر نه دا دلته تو یا بسل پر نور دغه کې واری کې خلک شي پیدا کړی لیدونکو د خواته نور وتا کو نامستا خو ځینې کسان چې تاسو سر د غلار ګوري به د خېږي دا خواته د وهمه د بیره څخه څوک دغه څه وکړي او لیدونکو موږ لران څخه به راپورته سلو د بابا زحمت څخه او لمرس څخه ونړی مننه کوریا بات زموږ سره پر ټوله کلا باندې وګرځې دي کلا ډېر لوی کلا ده خو موږ یوازې په صحیح ته یو څنډه ته ورته اسو بابا لتا ډېر مننه کوریا بات موږ سره کومه خیر ډېر مننه خیر لیدونکو مننه چې تاسو مره سره وساو د بوس کلا ټول صحیح مو یو ځای سره ولیدې تر بیا چې ز ځوان تکل او سره د کیمرې په برخه کې مرستندوی همکار اسمت الله افغان تاسو حضور کې اجریجو پر لامس پارم شو وخت نشي چاري د الله فهمه